ماشي نن ویډیو کې موږ خبره کوو داسې پروژه بارے کې چې هغه نوم ابو اسلام دوست مو پیل ایلو چې داسې پروژه به ترونه چې هغه کې به ارت سټیکینګ وي ای کې به برننګ وي چې څه څه غوړي هغه ټول پکې وي د کې سستینبل سامان چې کوم دا هغه پکې ټول وي ور سره سره دوی موږ خبره کوو چې دی ول الگوریتم چې تر ول دا دی ول چې کوم سټیک دا هغه سلندر څنګه هغه کوي او سوشتا سوشتا دی ته موږ یونیک هغه سوشتا دی اور هغه سره سره کوم ټوکن دی ول ول دی ول کې دی چې ته کې دی پیسې دی چې دی وایل پیپر د چې دا هغه ټول به دی ویډیو کې کتا شي دا تاسو دی ول ډاکومنټیشن چې کوم دا هغه ته نه کتا شي تاسو دی ول سوشل میډیا هغه فالو کوي کې تاسو فالو نه کړو به تاسو سپری نه دا نه تاسو دا بای کوي چې په پن کې سوپ کې دا پن نه لیست اور دې سره دا تاسو ول اپ کې کتا شي دا نه پدې چې کلیک تاسو ته اپ اوپن چې په نیکست سټپ کې دا نه تاسو اپ کې کتا شي کې تاسو اپ کې ترنګ انټرست وی تاسو ترنګ هغه کوي دا نه تاسو په والر کنه کې والر څنګه نه کاګه دې پر تاسو سره کیو ار کوډ نشته لیستوب نشته تاسو چې کومه طریقه غوړي کوم چې خوښي غاتو دې نه کوي شي روشي جلو دي ملوين دي بوزا تدو نتو سكتا شي والد شكوم دي دي والا خبال خبال تريكو كي والد دي شكوم پنك والد دا كتو شكوم كنه كوي دي زونا تو سكنه كوي شي تريكي سربو دا برجي كروني اغي سرابل تو ستا ريفرال امي نوشي دي زونا كتو سي بي ان بي تم رخوستن غوري ز دم رخوال انا موتا بو اكشين تي وا ام شكوم دا غابا دم روشي اور دي زونا تو سي والد كنه كي شي پیسي بو ملوشي كشي پیسي تا ملونش فيا كنه بابزا تو ستا شكوم ريفر لنك دا غاتو سي كوبي كوي شي دي زونا خلقو تا پیسي ار كوي شي اي مو سيل پروگرس دا زو كي دا اور شكوم دي والا سي وا ام دا شكوم دي والا توكن دا شكوم دي والا تكر دا غادا زونا ار كدا دا شي تريكي سر كدا دا شي مرزب طریقے سے رکھا تھا پیسے ایر کر دی خلق تھا چاہتا چوستا پوری پیسے نہیں دی ملو آگا دی مطلب ویزا بہت پیسے ایر کر دی تو سکتا شیف پین کی سوئے پندی داتو سو خستا شیف روش چی دی والا ای پی آئی بری خبر ہو کشی طریقے سے رواند پتی سو پیسے دیو سکی بتا کم لڑکی جاگے سرا سرا پتی سوستا آر شاشو پتی کہ ہر منٹ کے بتوستا پیسے ملو کم منٹ کے بتوستا پیسے ملو تو سمتا آگا منٹ کے ویزا بتوستا مخی مخی طریقے شنگ تو سمتا طریقے ونشی رو تو سمتا ویزا چی دا تاسو ارننګ څنګه کوي تاسو ارننګ وګورئ تاسو پینل وګورئ تاسو هولډر ته پیسې ورکړئ که چاته هم پیسې ورکړئ شي دغه سیستم ورکړئ دغه تاسو اسټریکینګ کوي چې سیستم باندې پیږي کنه پیږي مته وایي چې تاسو سره دکان ورشو تاسو سره دکان باندې بالکل نه پیږي مته اټو کمپاني کوي پاورن کمپاني کوي تاسو په یوه کینه باندې تاسو سلندر باندې کې ورشو سلندر ته ځکه لګي دي خپل طریقې سره لګي دي روان کوم دی ولدا چې فیز ترانزیکشن وچ کوم ټیکس وی هغه کړی کنه بعد تاسو پیسې درکا کپڑا ایس کوم شو هغه د باب تاسو ته شي هغه درکم دینه لو تاسو نن درکې ملي ویږي شیشی طریقے پر تو صدر کمپس علم چمنی کی سامنے چمنی کی مجھ تو پہلے خبر ادر شی دی دینا باب تو اٹومیٹک دی تو ایڈ کپ چمنی کی چمنی کی ایڈ کر تو سکیورٹی دی کا پیسے بدر کا شیشی طریقے سے بغا دے کا خلق تو تو ویلج دا شان دے تو تو ویز تو تو کلی کندر کا سوتا بری پلے دے کا اور پروجیکٹ پر تو پنجا سٹیپ دے کا لنچنگ بسون دی اگے باب تو اگے دے کا تو میں دیر نہ کر دو تو لنچ پیڈ دے کا دے نہ تو کم سالم ٹیکنالوجی دا کا تے پروگریس روڈ میپ کا تے کروڑ روڈ میپ کا تے کوڑی ڈاکومنٹ شیئر شی نیٹ شی بدی وی وائی کی بیر شی شیدر کی طرح بیر شی پتہ پروجیکٹ پر تو تو واشن دے دے نو تو کم طریقے کر دے کی تو کم میٹا ورس دے لنچ پیڈ دا شی طریقے سے روند پو اگے روند دا نہ چھ اگے روند ایو بل خبر نہ منی چھ دا گانا کئی پوچھا تو دا کوشن نکڑ دی پوگے بیر گول دی پودا پروجیکٹ مجھے شی طریقے سے محنت کڑا دو کم مجھے محنت نہ وہ کڑا مجھے بدل تے کہ دے کہ نہ کو والا فریکوئنٹ اس کوشن مندے بروش تے مش پتہ رہے سمجھ بدل کے خبر ہے باقی جو دے کہ من خبر خبر کر دی پتہ بعد پتہ فور اور کم کلون پروجیکٹ اگے بیر کے طریقے سے نو اس کم ریفرل سسٹم دی والا کو تے کڑی دیو سب پوری خلق تے پیسے کڑی دی کہ تو سے ڈراپ نہ تے ملو دی کنے دی ملو کو تو ٹوکن تم نہ کوائی سی تو ٹوکن تے نہ کوائی سی تم ټو کاندې تاسو کولای شئ د ریکې سره تاسو د ان کا کته نو تاسو کوم لیټس نیوز کا سی په خبرې کې سلام علیکم تاسو ته په دې باندې د ریکې سره تاسو نو ریکې د ریکې شئ ریکې تاسو د ریکې خو د زو کې تاسو دی ولا ایډی اپ ته کتا شئ په شي د ریکې سره دا پروژه تاسو نه ده نو ال ویدا شو نن بل کې تاسو تمه راګي په کومه ډیرو په تاسو سره هم کښته تاسو مونږه واګه تاسو تاسو ولا ان تاسو درکا خو دا ما ای چې دا پروژه شنه دا شپ پروژه تاسو ته ډیر فائدہ درکې مخکې او سیم په مخم شاو.